ننګرهار والی حیات الله حیات تل په لومړی د خپل کار په دفتر کې د دې ولایت د خوګیانو ولسوالۍ اړوند د پیټلاو او چمتلی سیمو قومي مخورو او امنیتي ستونزې د حل په موخه واورېدي. قومي مخورو د ننګرهار والی حیات الله حیات د وروستیو ترسره شوو کړنو ستاینه وکړه او زیاته کړه چې په ټولو قانوني چارو کې ملاتړ او همکاري دي. دوی د عملیاتو پر مهال د ملکي وګړو ژوند ته د پاملرنې او د ځې امنیتي ادارو له لورې رامنځته شوې ستونزې ننګرهار والی سره د حل په موخه شریکې کړې. ننګرهار والی حیات الله حیات ویل چې امنیتي ادارې د ولسونو د سر مال ساتنې په موخه شپه ورځ هلې ځلې کوي او زیاته کړه چې د ملکي وګړو ژوند ورته تر هر څه لومړیتوب لري. نوموړي قومي مخورو ته ډاډ ورکړ چې امنیتي ادارو ته به سپارښتنه وکړي تر څو د عملیاتو پر مهال د ملکي وګړو ژوند ته ځانګړې پاملرنه وکړي او همداراز د خوګیانو ولسوال ته د قومي مخورو اړوند ستونزو د حل په موخه سپارښتنه وکړه. د یو بل خبر له مخې ننګرهار والي حیات الله حیات د خپل کار په دفتر کې د ولسي جرګې غړي سامي خوګیاڼۍ په مشرۍ د ټول سوالي د یو شمیر مخاورستون زی د حل په موخه واوریدي.